امام غزالی رحمت اللہ علیہ مبارک راضی وی بادشاہ وقت یو مدرسہ جوڑ کړه. هغه مدرسہ کې د دنیا طلبه کرامو دې د پاره چې الله او د الله رسول او پیجن یو خلکو ته ښکار کی وی دا بادشاہ وقت مدرسې تراغه چکر ولګو چیرې مدرسہ کې څنګه چلې طالبان سره روان دي کنه طالب را پاسو طالب وایا څه دې ذکر او جو علم می قریب دې ذکر می کړه پکې دستار برا ته پسر شي خوای سبکه سبکه ا طالب وتی یری چی زمارو قاضی دې نو سبم قاضی ولګم بادشاہ او هو دا شیخ د دنیا د پاره روان دي الله دې مونږ کې للہیت پیدا کړي ټول وای امين شوق سره امين وای امين بادشاہ بن طالب راټینګ طالب را ش تپوسو وای طالب جی علم قریب دی بس زما سبک یره جی زما پلا عالمم دی او تاجرم دی جی تجارت کو تجارت کے مہارت حاصل کی چ سڑے علم کی خا بادشاہ مایوس شی جی چھ ٹول طالبان کو سر بلے را پاسو وای سے کہ یره جی زما پلا پلان کی مسجد کی امامتی دا او تنخواہ ول ڈیرا ختن خاور کی جی نو چ ز عالم سے دا اگ پزے با اونہ جی مو تنخواہ با علم جی بس بادشاہ غوړ چې مدرسه روانوم چې الله رضا خو په دا مدرسه کې نشتا چې عالم من حيث العالم دی په دا الله د رضا د پاره لګي دی په دا مقتدی جیب ته نه ګوري چې دا مقتدی په جیب کې سور پیری دی په دا نه ګوري چې دا مقتدی نه زما څه پیدا ده دی په دا ګوري چې زما د علم نه مخاطب او مقتدی ته څومره پیدا ده نو خبره مې دې پورې کوله بادشاہ وی بې عالمانو خو جی دندې شروع کړې په مدرسه کې مدرسہ روانہ کے اعلان اوکو چراوت گیٹ کے اوکت الزما محترم جواد فخیر علی دیر دو وقت علی خان دم دا خپت خرج دون الوی رامیان دی کرا دا عام خل کو بس دا کیما انا شرم پکا وے بادشاہ پ گیٹ کے راوت چوی قتل یو طالب ناس تے کتاب کو لو کڑے دے بادشاہ تے تپوس کو وی طالب او گورا ماتا طالب وہ تھا جواب کی ہوئے رستہ مخ کتاب دے چھو گورا خبر تو توجہ کرے بادشاہ تو ہوئی جی وہ طالب او گورا اگر تو غصے مکہ ہو ماسا رٹے مشتا بے ہو تا وزیر ہو تو یہ لکا بادشاہ دا تھا وہ لڑ لے طالب کتاب کے خود رہا پاس ہوئی جی ماتا پتہ نہ ہو چھے تھے او دا مدرسہ تا سوابا دا کرے دا بادشاہ یو بھئی طالب کے خود دیر زیاد دا گھرے وہ گوئے دنہ تا پوس کھو وہ آیا طالبہ سکه یره جی علم د حصول د پر راغلم تاسو مدرسه کې ډیره ما خاص کې چې علم نه فارغ شې سبکه یره جی بس سبق وما خدا سې چې مل ذکرې دا به امت محمدیه ته رسول الله ټول شوک سب سبحان الله وای دا کوم دین چې مل ذکرې امت ته رسول الله مونږه سب دادې بادشاہ وي بای هر څه چې دی یو عالمم په دا مدرسه کې جوړ شو دا زوم زمونږ د پاره یو لوی ذخیره ده او تاسو ته چې عالم کوم عالم جوړ شو دا هغه خبر هم کوم چې یو عالمم په یو مدرسه کې جوړ شو زما محترم او تاسو هغه سره محبت او تاسو هغه سره امداد او ایسه ته مې ابله خبره کړو مې دلته به ان شاء الله الرحمن تر درې درجو تعلیفي پورې سکه ان شاء الله مدرسه شروع کیږي ټول ته به اعلان کوم شیخ صاحب برادی شیخ ادریس صاحب دامت برکاتهم العالیه الله دې هغه په جون کې برکت وي ټول امين هغه برادی اللہ پخپلو لاسو مبارکو بانے با دلتا افتتاح کی و دلتا با دا عجی سے درشای سے پرہنمائے کہ انشاءاللہ رحمان درے درجے کلاوی گی خوخم دے انشاءاللہ کنا انشاءاللہ دا چاچے خوخی لاسو چت کے دماغ مخترم انشاءاللہ تاسو ٹولو تا برابر تاسو تلن میں سال بیم پدے بازار کے انوار محمدیہ غٹا مدرسوہ ہر کال بتے تقریباً 300-200 علماء کرام فارغی دو شیخ اسرائیل سے پا آگی کے چکم دے مدرسو او دا بازار والے دا حق مدرسے پا نصرت بانے گوئی دا شہیدان و بازار کے اگورا دا ہر وڑکے نا وڑکے دکاندار دا دنیا گو دامونے تا پوستو کہے یار جی دامون سر خواہ کے مدرسہ دا دا دی رحمتون و برکتون دی زمان چې په دا اډه کې مدرسه کولو شو قال الله قال رسول پکې پڑھاویږي د دې ټول برکات په دا اډه باندې قائم او دایمه ان شاء الله الرحمن وخم ده ان شاء الله کرا او تاسو په مدد کې تاسو په معاونت کې او تاسو په مینه محبت کې بکولاویږي ان شاء الله الرحمن چې دا چا اتفاق ته بیا لا سوچت کې د ما محترم چې ما ته پته ولي سبحان الله وې دا طالب زما محترمو چې کله عالم شو امام غزالی رحمت الله علیه ته جوړ شو او خبره کوم یې پر کوم زما محترم چې په مدارس او مساجدو کې دا علماء کرام څنګه کیږي دا علماء کرام طلباء کرام جوړيږي اخیره جمله نبی رسول الله مبارک فرمای کون عالما مدرسه کې کینه چې عالم دره جوړ شي او متعلما طالب العلم جوړ شي مدرسه کې ډیر شي چې طالب دره جوړ شي زما اولاد دره جوړ شي پیغمبر او زما اولاد دره جوړ شي کدا نشي کول دم او سامعا یادی علماء اوریدونکو جوړ شي د دین اوریدل کوه
دام فضیلت والا خبر اور دل من شکولے اخیرے مرتبہ او خادما ددی علماء کرام او خادم جوشا اخیرے جملے ددی علماء کرام او خادم جوشا او د خدمت داد غری و زمون علماء کرام فرمای یو سړیو د طالبانو خدمت وکاو طالبانو بو ته غوی غوی کول چا بو ته غوا غوی و دغه طالب غوسه شو چې د طالبانو خدمت کوم پم ولرم هر څوته ما ته غوا غوا کی و نکوم د طالبانو خدمت گویا مدرسه پر خدا چې مدرسه پر خدا دغه دغه سړی چې شپې له خوب کړی چې وی کتل د قیامت دغه الله تبارک وتعالى جهنم ته ورغورې چې تاسو ما د پرې خده تا د پیغمبر اولاد پرې خده وې طلبې کرام په بل سرات باندې تیرې چې لاندې او کتل وې په دا خو زمونږه خوې ده الله ته आवाज وکړه ربا ک جنت ته زونو سره د خپل غوې بزو ورنا مونږ هم جهنم ته ورغورځو زما رب د هغه په جبانه هغه جنت ته دنه کده ما وکړه اته اوله گیلا چې د علماو خدمت کې برکات دي خدمت او اخیره خبره جي ولا تكن خامسا ک خدمت من شکولې زما پیغمبر پنځم مبغض مو جوړيګا کنزل کون کې علماو پس مو جوړيګا کني د پیغمبر د طرف نه گویا خیری شوی دي نبی رسول الله فلا تكن خامسا فتولك او ک پنځم او کر زه دي تا دي خدای هلاك کی د ما محترم واحد الله ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالی علی خیر خلق محمد و اخره کې دعا وکړه د ما والد محترم بدرے روز نے بیمار دی اللہ و شفا کاملہ عاجلہ مستمر نصیب کی کم مرگری بیمار دی پدا مجلس کی بیمار دی کورونا کی بیماران دی اسپتالوں کی دی اللہ شفا کاملہ عاجلہ مستمر و نصیب کی خصوصاً دمنگ والے صاحب خدا شفا نصیب کی اللہ دا اغی برکات پدی اڑے بانے والا قائم و دائم اساتے خدا دا اغی نہ خدا دا فیض و دا اغی دغن خدا دینی مدرسے او دغه چې کوم دین قران او حدیث خدای عام کې الله زد اغي او بچنګي هم دماغي سره یو تعلق نه دی دما استاد هم دی دما پیرم دی او دما والد سی هم دی الله زد کو دلته په ممبر ناسم د اغي برکات خدای سی صحت کامله او تنصیب کی الله صحت کامله او تنصیب کی سمره بیماران دی الله شفا او تنصیب کی الله عمر کې برکت واچي کم مرګری دی دغه ترازی مسجد ترازی او ما فقیر لرازی په محبت باندې راضی الله په عمر کې مال کې رزق کې برکت واچي کم چې مبغزین دي د علماو مدارس او مساجد او مبغزین دي الله دنه کې هدایت ورته اللہ دنے کے ہدایت ورتو کا خدای کے دنے کے ہدایت پہ قسمت کی نہیں خدای دا پیغمبر کے دا پیغمبر خیرے و تا خدای قبول کا اللہ دا پیغمبر خیرے و تا قبول کا خدای دا سے غر کا لیکن سمچ دے قوم ثمود و قوم لوط غر کڑی دی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وقت زن کے درمدا کی نیو پجے برا ولی چھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ سلام